سواتا سلګریز مقام بهرین بازار ته یو ځل بیا د دریای سوات او داخلي شي بي دي چې لوجې کالام روډ د ټرافیک لپاره بند کړي شوی دی. د سړک بندیز لوجې په سلګونو سلګری او ځای اولس ګیر شوی دی. تاسو له خبر درکو د سوات سلګریز مقام بهرین بازار ته یو ځل بیا د دریای سوات او داخلي شي بي دي چې لوجې کالام روډ د ټرافیک لپاره بند کړي شوی دی. د سړک بندیز لوجې په سلګونو سلګری او ځای اولس ګیر شوی دی. مقامي خلک هم په تګ راتګ کې سخت مشکلاتو سره مخ دي. د مقامي ذریعو تر مخه د واوري ویلې کېدو لوجې د اوبو په بهاو کې اضافه شوې ده. د سیلاب نه پس د حفاظتي ګامونو نه پورته کولو لوجې کالام روډ یو ځل بیا بند شوی دی چې ورسره د بهرین نه دا تروړ پورې ټول خلک په کورونو کې بند شوي دي. تفصیل معلومو د خپل همکار نیاز احمد خان نه. جی نیاز احمد خان، تفصیلات راکې په دېړه. جی نور، بالکل پیر کال د اگست ستمبر په شکار کې کوم سیلابونه راغلي وو، هغې چې دی نو دغه بازار د بحرین بازار چې دا سیلاني سیمه ده، ښایسته بازار و، دا چې دی نو دوکانونه خراب شوي وو، او بیا دغه سیلابونه ځان سره بټ پټ کاڼي او بیا چې دی نو ملبه راوړې وه، نو د سیند هغه سطح چې ده پورته شوې وه. اوس دا دویمه درېیمه ورځ ده چې د ګرمۍ زیاتېدو سره په غرونو باندې کوم واورې چې دی ویلې کېږي، د هغې کې د سوات په سیند کې اوبه پورته شوي دي. نو د هغې سره چې دی نو د بحرین بازار مکمل تقریبا چې دی نو دا د اوبو ډک دی. دا چې دی نو تقریبا نیم کیلومتر لاره ده، خو د تګ راتګ لپاره په دې وخت کې بند دی. خلک چې دی نو هغه کې نشي تللی، خاص کر سیلانیان چې هغه په دې موسم کې ډېر زیات را ځي، هغې ته ډېر زیات مشکل دی. بیا د دې تر څنګ د دغه بحرین نه بره کالام، اوکرو، اوشو، ګبرال، مهوډن، بیا یو شمېر علاقې دي چې پای کې تقریبا په لکونو آبادي ده، هغه خلک هم د مشکلاتو سره مخ دی. دا خلک چې دی نو خپل د ضروریات سامان یا نور څیزونه وړو راوړو کې مشکلات دي، خو دغه دی کې لویه سبزي کېږي، ډېره ښه سبزي کېږي په دې موسم کې، ګوپي کېږي، ټیپر کېږي، مټر کېږي، نورې سبزیانې دي. هغه خلک هم منډیانو ته خپل مالونه نه شي وړی، نو د تېرو څو ورځو راسه دا بالکل بند دی. ضلعي انتظامیه وایي چې را موږ کوشش کوو چې دا کولاو کړو، خو په دې کې دومره غټ غټ کاڼي دي چې په هغې باندې اکسکویټر او درنه مشینري هم کار نه کوي. د دې وجې نه دغه د بحرین د خلکو احتجاج هم کړی دی، هغې غوښتنه هم کړې ده چې دغه روډ دي دلته فوري طور پر خلاص کړی شي، کولاو کړی شي، خو تر دې زما اوبه چې دی نو هغه پورته شوي دي او نور هم پورته کېږي. کوم چې د موسمیاتو پوهان دي، ماهرین دي، هغوی چې دا اوبه به نور هم سیوا کېږي او دا لاره به نور هم چې دی مشکل به دې ته جوړېږي. دغه خلک چې دی دغه خلک بیا بیا غوښتنه کوي چې کم از کم مقامي خلکو لپاره دا داسې انتظام وکړی شي چې هغوی خپل مریضو خپل ضروریات څیزونه یا نور چې دی نو غرمینګورې ښار یا نورو سیمو ته وړی راوړی شي. خو فی الحال دغه روډ چې دی نو بند دی، هغې کې تګ راتګ کې مشکلات دي. متبادل لاره هم د دې لپاره داسې نشته چې په هغې باندې ګاډۍ بوتلی شي یا خپل مریض بوتلی شي. صحیح مننه نیاز احمد خان تفصیلاتو لپاره. دا زمونږ همکار نیاز احمد خان چې مونږه خبرولو د سوات سلګریز مقام بهرین بازار د یو ځل بیا دریای سوات په داخلي شوي دي چې لوجې کالام روډ د ټرافیک لپاره بند شوی دی. د سړک بندیز لوجې په سلګونو سیلانیان او ځای اولس ګیر شوي دي. مقامي خلک هم په تګ راتګ کې د سختو مشکلاتو سره مخ دي.